ها نو اوس موږ داسې کوو چې موږ ته به څنګه پته لګي ټیک ده پرون خو موږ د اکټیو ډایرکټ انسټالیشن وکړو نو ما ته به څنګه پته لګي داسې کوم اواز به ما ته کوي چې دا سیستم از ا ډومین یا دا سرور ته کنورټ شو ما ته به څنګه پته لګي تاسو ته به د څه نه پته لګي ټولز ته به راشي د یو څو څیزونو اضافه به وشي تاسو ته وګورئ دا ټول کې چې دا اکټیویټي راغلی یعنې دغه اپشن اضافه پکې وشي چې دا اضافه کله وشوله نو دې نه مطلب دا دی چې ستا سیستم چې کوم دی دا از ا سرور دا از ا ډومین دی ډومین کنټرولر دی نو د دې نه به تاسو ته پته لګي چې اکټیو ډایرکټري یوزر اینډ کمپیوټر اکټیو ډایرکټري سایټ اینډ سروسز اکټیو ډایرکټري ماډیول اکټیو ډایرکټري ډومین اینډ ایڈمنسټریټر سنټر کله چې اکټیو ډایرکټري انسټال شي د دې اپشن نه به تاسو ته پته لګي ټیک شو ټیک شو دا خو زموږ سره انسټال دي نو اوس زه غواړم او بل چې تاسو راشي نو ستاسو مین کار به دی اکټیو ډایرکټري یوزر اینډ کمپیوټر زموږ به صرف کار په دې کې جسټ کلیک اوس ګورئ ورته ښه زموږ د ډومین نیم دی DIT.com کلیک کو تاسو ګورئ کمپیوټر ته ډایرکټ راشي په دې کې اسم نشته there are no item to show in this view یعنی تاسو سره په دې نیټورک کې څومره کلاینټ جوین شوي نو ون ولې چې هلته کوم کار نه دی کړی اوس راګورئ دا کمپیوټر مخکې تاسو ته ځکه وښودو چې فلحال یو کمپیوټر هم نشته دی چې هغه زموږ سره په دې نیټورک کې کنیکټ وي زه اوس دا کنیکټ کول غواړم نو دې کنیکټ کول لپاره به تاسو څه وکړئ را به شئ کلاینټ سایډ ته کمپیوټر باندې به رایټ کلیک کړئ پراپرټیز چینج سیټینګ چینج دلته وګورئ لاندې ور ګروپ دی اوس د ور ګروپ نه زموږ خبره ډومین ته وړي نو تاسو به جسټ کلیک ډومین نو تاسو به چې ستا ډومین نیم څه دی څه لیکلی DIT.com دا زما ډومین نیم دی وایي دا ډومین نیم دلته ولیکه DIT.com او دا به اوکې کې ایرر یې راغی چې کله هم تاسو داسې ایرر سره مخ شوئ نو تا ته وایي چې د ډاټ کام نه بغیر دا نوم ماله راغی هوسټ نیم مالې صرف راکړه اول خو د دې سره راغلي ډاټ کام سره رالي که فرض کړه داسې ایرر درنه درکړي نو بیا به وداوټ ډاټ کام ورکړئ صرف DIT ولیکه اوکې ښه چې دا به کنیکټ دي که نه موږ لا چیک کړي هم نه دي نو داسې طریقه کار به نه کوئ سیسټم به ټولې چیک کوئ چې پینګ کېږي IP ساین ده نه دی ساین که نه دا به ټول تاسو ګورئ چینج سیټینګ دلته ګوره سینډینګ کېږي ریسیو نه کېږي یعنې مطلب لا کنیکټ نه دي اوس زه بیا هم چیک کوم IP ورته نشته پریفر DNS کې شته خو د سیسټم ته خپل IP نه دی ساین شوی ښه ریسیو وشو هم لیدو ښه اوس بیا راځو چیک کوو چې دغه کلاینټ کمپیوټر زه غواړم چې ډومین ته جوین کړم نو را به شئ چینج سیټینګ بیا چینج او دا ګروپ نه به تاسو واوړئ ډومین ته زه لیکم DIT.com ښه بیا ایرر وداوټ ډاټ کام ورکوو سټیل څه وایي د دې ون وه ما څه پته ده ون وکړو ټو هغسې یخ کېنې نور لکه چې یوده ناستې څنګه زه خو اوس ګاډي کې رالم پېښور نه دغه حال دی ځکه خو مسلې کوي که نه ولیدو دغه مسله خو اوس ما ته وایي ته څوک چې د ډومین ته جوین کېدل غواړې زه ته یم چې جي دا کار زموږ خپل دی څه ورته مه وایه ADMINISTRATOR وایي د ایډمنسټریټر پاسورډ به ولیکي ABC12 shift 12 اوس به تا ته ویلکم وایي صحیح ده چې په خیر راغلی ګوره ما سره ډاټ کام نه دی ورکړی ښه یعنې مطلب تاسو دواړه نیم استعمالولی شئ کو DIT صرف نیم کې مسله کوله نو بیا ډاټ کام ورسره ورکړه کو چې د ډاټ کام سره مسله کوله بیا صرف دا نیم ورکړه دې ته نیټ بایوس ویلی شي ما ته ویلکم ټو DIT ډومین بس تا ته په خیر رالی ویلو
او دا به اوکې کې تا ته دا سیستم ریسټارټ کا بس ریسټارټ یې کا او شي ریسټارټ پکار دی صحیح ده اکثره سم مسلې راځي دا به موږ ریسټارټ اوس دغه به ریسټارټ شي راځي دی خو ګورو چې دغه چینجز دلته راغلي کنه یعنی دغه کلاینټ کمپیوټر زما سره جوائن شو کنه راشي وګورئ کمپیوټر ته راشي رالو کنه نو دې مطلب دا دی چې تاسو سره په خپل نیټورک کې یو کلاینټ کنیکټ شو کو دا سل کمپیوټر یو کو زر کمپیوټر په دې طریقې سره دا ټول جوائن کولی شي اوس دا کلاینټ کمپیوټر زما انډر کنټرول شو او چې په دې باندې څنګه پالیسی اپلای کول غواړم چې اپلای کولی شم څنګه کیږي اوس اولنې سټیپ نه ناخلو ښه کلاینټ به سٹارټ کیږي موږ زو مخکې کار کوو جنګ دې څه کوېشن نشته ها next step زموږ سره دی یوزر how to create user یوزر موږ په نیټورک کې څه مقصد لپاره جوړو بیا ریپیټ ایمیل تاسو موږ یوزر ولې جوړو هغه ما کنیکټ کړل دا یوزر د ولې جوړو د څه مقصد لپاره وای بیا یې شو دی باندې موږ سکیورټي ولګاو څنګه سکیورټي چې دا یوزر دا کار کولای شي دا نشي کولای دا یوزر دې کمپیوټر ته کېناستل شي دا نشي کېناستل لکه اوس ګورئ کنه موږ دغه اگزامپل ما تاسو ته درکو نیټورک چې هغه کې خو صرف سنگل یوزر سو نوم سو کلاینټ صرف کنه ته ګوره دا سره کلاینټ ته وګورئ صرف کلاینټ ډیش پی سي اوس هم دغه یو لیپټاپ دی ته علیم کیږي د علي ډیوټي پوره شو دا پاس د خان رالو خان هم یو سیستم ته کېناستو نو یوزر د خان خپل نوم او پاسورډ دی د جان خپل نوم او پاسورډ دی یو په پاسي بل به کینو خار یو په خپل یوزر باندې لاګین کیږي نو دلته کې دا کنټرولر ډیلیټ ولې راويستو نار سړی به راځي خپل یوزر نیم پاسورډ به انټر کوي هغه به لاګین کیږي ګوره وته زه راځم دلته نو دلته وګورئ سویچ یوزر اوس په حال دا کوم ډیفالت چې کوم یوزر نیم دی هغه دا د زو تم چې نه زه اوس نوې یوزر جوړوم هغه باید دلته کې لاګین شي ګوره سویچ یوزر څه لیکل ادر یوزر دا کلاینټ چې کوم دی دا د سیستم خپل دی نو اوس بل کسراله دا غنوم خان دی او پاسورډ 1 2 3 دی هغه بس کې هغه به د ادر نه لاګین کیږي سیستم ته څنګه کېږي اوس راځو نو دا ټاپک لامن کې حل نه کوو صرف نن زموږ ټاپک دی چې یوزر موږ څنګه جوړولی شو په څو طریقو سره جوړولی شو ګروپ به څنګه جوړو او په څو طریقو سره جوړیږي وګورئ دې ته ښه کلاینټ کې بل حل کار نه کوو نو د یوزر جوړولو لپاره یو د ټولو اسانه او ښکلې طریقه سره تاسو به راشئ وینډو پلس آر او دلته به ولیکئ نوټ پیډ ایکو آف دا د یوزر جوړولو طریقه ده ایکو آف ښکاري ته سیک شو ایکو آپ بولی کے نیٹ سپیس یوزر سپیس کلائنٹ سپیس نیٹ سپیس یوزر سپیس کلائنٹ ایڈ sorry ABC12 shift 12 space add next space user space ABC12 shift 12 add मतलब دا user add کا دا یو چیکار کوي کنه لکه دا څه کې دا زموږ سره یو داسې طریقه ده چې at a time more than one user تاسو جوړوئ just double click ډایرکټ 100 plus user تاسو جوړ شي چې څونه تا دلته کې راوي لیکلي ښه net space user space ali ABC the run nazi try kama net space user space ali space ABC12 shift 12 space add اوس راځو ګورو چې یوزر جوړ شو کنه نو یوزر بتاو څنګه ګورئ ترابه شي domain name user ali شته طریقه غلطه دغه پاسورډ دی د ABC12 شپ ټو دا اتوماتیک دی اساین کیږي ها علي نشته خدای طریقه څه کوي چې زله شکی شو صحیح ده دی خو وګوره ها یو دغه طریقه ده بل طریقه موږ څنګه کولای شو چې یوزر جوړ کو راوشي ټولز اکټیو ډایرکټ یوزر ان کمپیوټر
بیا به چلو کوي په یوزر باندې به رائټ کلیک کې نیو په نیو کې څه جوړول غواړي ګروپ یوزر نو زه تم اول زمونږ په یوزر باندې خبر دی یوزر کم یوزر جوړول غواړي زه چې دغه لیپټاپ ته دی علي کی صحیح ده او لاګین نیم علي شو دا به نیکسټ کې पासवर्ड ورکوم abc12 shift 12 کمپلیکس پاسورډ به استعمالوي ښه abc12 shift 12 پاسورډ must be changed مطلب چینج کولای شي پاسورډ never expire پاسورډ expire کیږي هم نه خو دې ته نه خو نه کله within 40 days به دا پاسورډ اتوماتیکلی expire شي ته په سکرین د یوزر سره برابر ته دا پاسورډ expire شوی دی نو دا چینج نو زه تم چې پاسورډ never expire next finish دا وګورئ د لیک نوم باندې یوزر جوړ شو بل یوزر موږ څنګه جوړولای شو بر تاسو ګورئ کاری ته دا سنگل کارټون د ښکاری دا به کلیک کی بل زه جوړوم خان د دې لاګین نیم هم خان دی او نیکسټ بکی دا د دې پاسورډ سو ورکول غواړي abc12 shift 12 د دې دا پاسورډ بیا ولیکه کنفرم پاسورډ abc12 shift 12 پاسورډ never expire and then finish دا ګوره د خان په نوم یوزر جوړ شو یو دا طریقه د دوه طریقې پرې پوه شولې دا بل یو طریقه چې د اخر کې سره راځي چا سایډ یاشته next space use the client abc12 shift 12 add دلته غوښتل add abc12 shift 12 so دشتنه کاپیالو کنټرول سی دو یوزر درې څلور پنځه دا پنځه پوره دي دا فایل براشي سیو وکړئ فایل سیویز یا سیو یو خبره ده چرته سیو کول غواړئ په ډیسکټاپ باندې any name مثال زه ورکوم user dot DIT په ایکسټنشن سره به سیو کړئ any name د DIT ایکسټنشن سره به دا سیو کړئ موږ هغه فولډر جوړ کړی وی کنه یاد نشي فولډر چې موږ کړیو नेट स्पेस यूजर आगम दा तरीका हो तकरीबन बदलता कि तासु यूजर हम शे क्लिक सेव उसरा शुगुरु ची दा तरीका को कार कहीं न उसपे पता लगेगी हां दा गोरा फाइल जोड़ से तो मासर यूजर जस्ट डबल क्लिक ना अकॉर्डिंग में पता लगेगा अच्छी तरह का सही ना पता का ये ऑप्शन के लिए महत्व इसका के مشکل دی فزه دغه طریقه به زوم ګورم صحیح ده ګروپ ته راځو ګروپ په څنګه جوړو رائټ کلیک نیو په نیو کې وګورئ ګروپ کې به موږ څه کوو د اول به موږ یو ګروپ جوړ کوو په دې ګروپ بیا مختلف ممبر سیو کوو خو زه یو څو یوزرز باید زه نور جوړ کړم ځکه چې د ګروپونو کې دا به موږ کوو تاسو هم خیال شي یوزر لاګین نیم احمد पासवर्ड abc12 shift 12 abc12 shift 12 دا پوره دي راځو ګروپ جوړول لپاره رائټ کلیک کې نیو په دې کې ورشي ګروپ دې زما سره مینیجر یا سیلمن په نوم باندې یو ګروپ جوړول کې دې کې زما سره صرف سیل چې کوي هغه چې څومره کسان یې په دې ګروپ کې ځا اډ کړم نو ګروپ ما جوړ کړ دا اوکے کړ دا وګورئ دا سیلزمن په نوم باندې یو ګروپ تیار شو ښکاري تا کو تاسو وګورئ د دې ممبر نشته ممبر تراشه بالکل خالی دی نو ما ته وی چې دا سیلزمن څوک دی هغه کسان ترا ولا کنه نو کسان را وسو د پاره یو طریقه دا ده چې تاسو به کلیک بیا به اډ تراشه اډ کې به هغه یوزر چې کم ته د دې ممبر کول غواړي وبل کې علي چیک نیم چې دا نوم صحیح دی کنه کله انډرلاین ورکو کنه اټس مین چې دا نوم صحیح دی او دا یوزر تاسو سره شته اوکے کا یو ممبر د دې اډ شو زم د دې بل ممبر څوک دی بیا اډ کلیک کړه بل طریقه کو اپلای اوکے ور دې ته ګوره زم چې دا خان چې کوم دی دام د سیل ګروپ ممبر دی نو په دغه خان باندې رائټ کلیک کی او را بشي اډ ټو ګروپ کم ګروپ تا ا ګروپ بل د سرچ کی چیک نیم دا ګروپ شته کنه انډرلاین چې ورکې چې راوي اټس مین چې دا صحیح دی او دا شته اوکے کا وای د اډ د ګروپ اپریشن واز سکسسفلی کمپلیټډ اوس را شو ګوري سیلمن کې سو ممبر دي ټو ممبر پکې دي
نو دا زموږ سره د ګروپ جوړولو طریقه. اوس دغه یوزر څنګه کولی شي چې دغه ګروپ ته لاګین شي؟ تاسو یاد شي په فولډر شیرینګ کې موږ یو ټاپک پرېښی و، چا ته سینډ کړی چې دا فولډر به زه یو کس لپاره څنګه شیر کوم چې صرف دا یو کس دی دا اکسس کولی شي، نور دی نه شي. او که تاسو یاد شي دغه ټاپک زموږ دلته کې کېږي چې کله تاسو فولډر جوړ کړئ او غواړئ چې دا دې صرف علي اکسس کړي، نو رایټ کړئ پراپرټي شیرینګ، ایډوانس شیرینګ، شیر دیس فولډر، پرمیشن، دلته څه لیکلي ریموو ایډ به کې څوک دا به څوک اکسس کولی شي؟ صرف علي. دا نور ورته په پټو پټو سترګو ګوري هېڅ به نشي کولی، صرف دلته کې شیر شوی صرف د علي لپاره دی، هغه کې صرف کار کولی شي. او علي له ما فول کنټرول ورکړی، نو هغه ټاپک هم ستاسو دلته کې کولی. ایوری ون به ترې ریموو کړي، صرف ورته علي ایډ کړئ. پوه شو ورباندې؟ اوس راځو ګورو دغه علي یوزر ما جوړ کړو، زه غواړم چې دا د کلاینټ کمپیوټر ته لاګین شي. کار خو ډېر نه شو، دا خو زه د صرف یوزر لاګین کوم، صرف سویچ یوزر ایډ نیو خانم پکې وکړه نه، او پاسورډ یې ABC 12 shift 12. اوس په دې باندې پالیسۍ لګول هغه بیا سبا کلاس کې انشاءالله وایي. نن هم صرف څه وکړل؟ یوزر هم جوړ کړل، ګروپ هم جوړ کړل، او دغه ګروپ کې ممبر ایډ کړل، بس دغه خبرې صرف وکړل. او دغه یوزر هم لاګین ګوره کلیک یور ډیسکټاپ، دا تاسو اوس لاګین شو. خو دا کنټرولېږي د ډومین د طرف نه کنټرولېږي. ګوره دا یوزر په دې کلاینټ کې ما نه و جوړ کړی، تاسو یاد شي دا ما ډومین کې کریټ کو او را دلته کې په بل کمپیوټر باندې لاګین شو. خو دغه سیسټم به هغه سرور کې به دغه سیټینګ تاسو وکړئ ښه، ځکه په دې اوس هم نشو ورکېږئ تاسو. دا ګوره که یوزر لاګین شي، جوړ په یو دغه سیسټم کې دی او لاګین کېږي بل سیسټم ته او لاګین کېږي. اوس په دې باندې مکمل ریسټرکشن بیا موږ لګوو. دومره بس ته اوس هم څه